نو مخکی په دنیا کې دې سزا الله ورکي. بل حدیث والا رسول صلی الله علیه وسلم وی دا ترغیب و ترهیب کی دا روایت راغلی او صحیح روایت ته من سره ان يمد له في عمره ويوسع له في رزقه. سوک چی دا غواړي چې عمر یوګچ او رزق پراخه شي دا مخ کی ذکر شو دی حدیث کې اوس درې خبره ده ويدفع عنه ميتة السوء او ديد بدي خاتمي نزان بچكول غواري فليتق الله وليصل رحمه دا الله ندي ويريغ اخفل ولي دي بالي يعني كلا چه دا اخفل وانو سر اخفل ولي ساتي الله بدي دا بدي خاتمي نبت ساتي. يو حدیث كي ديس رازي امام حاكم را وله دي ناشنا روايط تي عقب بن عامر ويزي وزيكي دا رسول صلى الله عليه وسلم سر ملاو شما نو ما دا غلا سوني واغز ما لا سوني وروان وما تيوي چي يا عقبة ألا أخبر بأفضل أخلاق أهل الدنيا والآخرة. عقبة الدنيا دخلكو أو الآخرة دخلكو شكم أخلاق تيبا ديك دا طول نبهترين خويدة ونخيم هل مدى دي خبرت يعني الدنيا وآخرة والا چي دي دنيا كي شكم خخلق تي وآخرة كي شكم خخلق دا دوي چي سمر خخوينة دي باقر طول خوينو كي لتخخوي ونخيم أغوي يا رسول الله ولنا ويتصل من قطعك چي سوك ده سر رشتة بريكي ته وسر جوڑه أو آغا چالا ورکي چي سوك دل ندر كي يعني چي سوك ده ماني مال نلگي خرچه نكي پیسي دل ندر كي دنیاوی سمند ده سر نوي وتو سره وي وتعفو عمن ظلمك او بخنو کی آغا چاة جتا سر ظلم کرده او ده دري کارون ده گران تي تاسو خواه وريدو خوش عالم شوي چي خواه يعني ده دنیا و ده آخرت والو بخو اخلاق خخوی ده خدا دیر گران کارونی دا دری کم کم چی سوک دیز رفلونی نپالی و تا پالی چی سوک دن حق بن که و تا داگا حق ورکی سوک دیز رزولمو که و تا و تا بخانو کی نو زویم که دا حدیثونا پا دی بانده اکتفاو که دا بم پوری و دا مسلمان دا پارا خو یو آیت یو حدیثون پوری دی نورم دیر حدیثونی چاگا منگ پری خود خد اخپلوانو سر اخپلولی ساتل سنگی لکه داگوی خوالت لطا پوست کوا او نن سبا خو تپوس دومره اسان شوی دی یاره یو خبره به بله مو کمه خفه کیږي باغې نه هر رشته په دیم نه پاللی کیږي چې ته په واټسپ باندې میسج کوې یعنی کله کله زه بعضو کسانو ته ویمه کوم چې خاصي عامو ته نه لکه اختر راشي یا بل څه دي چې دغوی د هغه شتیکر غونته کې به را ولګي او بای کې به لیکلي عید مبارک او دا دې د یو ځینې راړې بل ځای ته راړې او د بل ځای راړې بل ځای ته راړې زه دې بعضو ته ځم دا زه منم نه زه دې ته سره اختر مبارکي نه وی یعنی آخر زمان استاد رشته دیتا پاتی شو جزید تا میسی دیو زنیر عالم در لیگم و تیمات رب زنیر عالم در لیگی رشته دیسی پاله لیکی دیتا رشته پاله نوی دیتا دردی نلیگی خوچی سبالا کتا سقا غوگوگی گیلو کنو چی دیتا تو چی ما کوئی وشه در لیگه لیو دیتا مسخارا ہوئی دیتا توگا ہوئی تا بازو خلکونا چی ما تا دا قسم رایشی زید آقوی نه دخ پلولی نمانم پا دی که زبیان ملامت اکم بازو خلکو سر پلولی پا دی پاله لکی تی خوال ورش تلیپون و تاو کی خرچه و کی کامو تا پوری بطا پا ایمو باندی میسی جی که پا ورسپ باری یه فری باز بگیل تا دل تا سو داره کس ورسپ بنده او دیده پارا با سنور طریقی که کولا ہو با ما سر بنی همیشه ورسپ پا دی با تلیپون که رو ایلا که با سعودی عرب که ورسپ کار نکه فری ده زکر در تلیپون که خبال ولیانی چه سڑه پالی که نکه در بگرک دی جیب لم لاسو رو لی و تش حوام نپاله لکی خبال ولی نو در بازو خوال با ورزی تا پوسلا بازو تا با تلیپون که بازو آگه که با میسیج بانیم گزاره کی زکر چی خبالوان طول مالک سات مخیوی چی پا یو مرتبه کی نیدی طول دغشان اغوی لمل مستیا کول دا ټکه به په بازو باندې کې دي چې ما توج ته بغړي جوړ لاړ یو درته دا وی چې خرچه کو ټلیفون کو خو اوس خو له خو به ورشو چې چلته به سخرو خو ته راته چې دې خو به راول بیا دا متل پړق دی ولا سنخي جي ته ور ما تي روزانه او ما جګري کې تلته ناسي پیاله چې به کې اوس کې ته پوس راغلم اب نه راولې چرته دی خو ها اب ته کې لسی له جمعه پر ورځ ور ما تي او سپيني کپړي دې چولي کټ کې ناسي مونږ کې ډوډۍ یالته وګړو چې ته راولې دی خو بلکې درون سړی هغه له حیا ورزي چې یو چا خواله ورشي او درا وسته بیا نه او ته پوس ور نه کړ بیا دغه طرف ته نشي تل نو که ته ته و مرزه زرا خوارزم زي چیزو يره وې زه خو نشم ته ولي وې زه بل واستلې ما بیا را وسته نه دنو سړي له حیا ورزي کنه دي سي نه ها يره زما خو فل ځاني ما ته ډېره ګرانه کې دي شي باز دې ته هغه وې چې مونږ مونږ خو نه محسوسه کړې خو نه چی یعنی سړی سوچ دی خبرې ته ګډه ګرانه اجزه درماتم او درزم او کله دنه چیز کوم او کله ډوډۍ سې دې ستا ته پوسه درزم خو درزم خو درزم کنه سا پیسی لگی سا وقت لگی نو طریقه داده چی زم دقیقه کارو کم نو که تنه رازی زدی بوزا نو یو طریقه ده خپلوالی ده ساتلو داده چی تول ملمستیا که وقت پاک ده خپلوالو لی راوله کورت اللہ بدی پا مال که و پا کور که و پا عرصه که برکت واج دقشان کچر تا غیب شی
تپوس ونه کی ته تپوس کوا بلکه دا اوس د تپوس وخت چې دې د ټلیفون وري نه کی الله دې نه کی سمسره کوته نه راغی بیمار خو نه دی سجاخه کوته نه جوړی شي دا ټیم د تپوس ځکه چې ونه لیدو تا جمعات کې نو یره نور کړه بغیر اته من کړه وخت په وخت تپوس وکړه را نهږي راشه وستور شه تپوس دغه شان چې کم پکې غریب دی دغه خو له نور تلا د دې شي د دې شي خو دین کې څنګه دا کم چې غریب دی ورځي بنو ورته خبر ورته ټول کم چې غریب دی پاګه به مال لګي کم چې غریب دی پاګه به مال لګي څومره چې دی وسی یعنی طریقه خو مشهور ده چې کم به غریب دی ګور جوړ خپل کو ورځي او سیم پیسې راغړي بل ګور جوړوم دی چې کور دی ورشي نو خټ ټټ دود پتی چې به وکي سرخواګه بسکټ مسکټ مټای نه وسري دا بل فقیر ملګری چې کور تور یې سره سيدي او چې کور دی ورې ویزاله الټه ځاخه ګوري چې سره مسلې دی به حیا درځي لازم به ته پوښتې ته پوښتې وګزان دی ګیر کو نه اصل پته پدې شي کې لګي چې هغه سره دنیا نه او تا سره دنیا ای او ته پوښتې کې ته خواله ورشي دغه شان د خپلوانو سره خپلوري بالل دادي چې ته د مشر قدر وکې او په کشر شفقت مشر دغه به عزت کې کشر هغه به شفقت کې او دې کې زمونږ د پښتانه بعض مشران بچو له غلط تربیت ورکې دغه ټول ژوند تباه او برباد یعنی اوس یو مشر دی زما د مشر سره دغه څه مسله راغلی او یو بل سره خبرې واړو اوس که زما د مشر مال ښه تربیت راکول غواړي دی او ماته د وی چیز وی یا بچی زما دغه خپل مسله دغه ګورې ته به دغه احترام او قدر کې ولي ولي به قدر کې نه مشر دی خد کشر دی تانا او غلطی تی وشوا دی کم بیا زمونگ دا پختانو دا طریق لکه اس مثال که او کشر روان دی سوانا لگتی ابل سپینگی ری دی او توجو داگا دی طرف تنو دا تی پا خیر ونه دی توجو نو الگ دی ذهنی کچا دی با کور ترش کچا دا دا کور پا درشل قدم که خو زمان داگا ختم نا اگا کشر دی دا مشر کار دی کشرانو غلطیانی واب کول او تو تو بیا کشر ولی دی چی تو سر مقابله که نو بیا خودی کشر نکو بیا دی سکو بیا دی امزوله کو دا خو مزول دې دغه کشر دې نو د کشر بغلتی ما پکې او د مشر بقدر او احترام ته شیخ خپل ولی پالل دې ته وي چې د بیماری ته پوسو کې د مړی د جنازې سره لاړ شي چې دعوت تل در کې د روټۍ د پروګرام استاد سعوزر نه دا به قبلې دغه شان خپلوانو منس کې کچرتا سورانی راځي نو ته به کوشش سکے چې ډیرو رن کې ها جوړ را ولی او دا ډیر لګ دی انس بلکې دې شي بګې دې چې کوشش دا کوي چې هغه جوړ شي چې دا وران شي ته به کوشش دې جوړ کړي د خپل ولی پالل دي د خپل ولی پالل دي ته وي غټ خپل ولی پالل دادي چې ته دوی په غلطه ویني په ناروای ویني په بیجینی ویني ته تر دین لارو کې د خپل ولی پالل دغه شان یعنی د بازو ته چې وي خپل ولی په پالل دا وي د مطلب چې خپل ولی پالل سی په پیسو او د پیسو با سیده ته کې بده سی چل کی بس کارونه هغه دي چې کی پیسو ته ضرورت ونیشتي لکه خپل ولی پالل دام دی چې ته د خپلوانو لپاره دعا غواړې دې کې څه پیسې لګي څه قرباني پکې ورکړې ته هیڅوک نشته نیغه خبره ښه خبره وته خې چېرې دا کار دې غلط دی دا مه کوه دا ښه خبره به دې کې زما وته نه سېځي جنازې سره ځي به دې کې زما وته نه سېځي او بیا دې ته وایم په اوله کې او په اخره کې که موږ سره کوي او که موږ سره نه کوي موږ یو سره ساتو دا نن سبا چې د خپلوریانې کمزوري شوي دي که نه خلاصه دا د خبرې نن سبا چې زمونږ د خپل ولیانې کمزوري شوي هغې غټه وجه دا ده جهالت په دې مسله کې مونږ ته دا مسلې سي وړوند کې هغه ډېره غټه مسله ده چې سر ته دې ورسوله لوی ثواب دی او چې دې پرېکړه لوی عذاب دغه شان د تکبر د لاسه رښتې ماتېږي دا بس خلک چې کله مالداره شي که نه او مسافري وکړي یا هلته ملک کې څه په طریقه باندې الله یې تقدیر بدل کړي او تقدیر پاڼې واوړي او مالداره شي او تکبر پکې راشي که نه دا سړی رښتې نه پالي ځکه ځان نه تکبر لري کې عجزه سړی چې په چا کې چې عجزي دې رښتې پاللی شي دغه شان د مور پلار تقلید کول دا هم سړی مجبوره کوي په رښتو ماتولو باندې د مور پلار تقلید او د مور پلار په نقشه قدم به نه ځي په کوم ځای کې چې هغوی په غلطه وي لکه مور پلار تا ته دا ښیي چې رښتې مه پاله د پلاني او علاني سره ته به ورته دا خبره نه مني اګر که خفه کړي تا الله به دې نه رانیسي ځکه چې الله ماته دا نه دي ویلي چې ته د مور پلار تابعداري وکړه په غلط کار کې پلار ماته مثال کې دا طریقه ښیي چې ستا هغه پلاني مشر چې دی هغه له داسې جواب ورکړه زه به د پلار دا خبره نه منم ځکه چې دا دغه مشر بې ادبي ده اګر که دا پلار زمانه په دې څه شي په دې خفه شي په دې زه به سوچ دا کوم چې الله مانه خفه نه شي چې الله خفه نه شي دا غټه خبره او چې الله راضي دا لګټه خبره دغه شان د رښتۍ سن کمزوري کې یو غټه وي چې ما پکې سوچ کړی هغه ډیر وخت یو بل سره رابطه نه ساتل دوی یو بل نه یېرش نو بیا هغه څه پروانه کې دیم څه پروانه کې نه رښتې پاتې شي دغه شان لکه بخل دې ته ما سوچ کړی ما د اسباب راځم کول غره
یو غټو وجه می داسې انتراله دا بخل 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 د سړی ته بای کی چې تو ته رښتته به پالی د دې په ذهن کې ډایرک اولنی خبره سره شي مال بلګي رښتته به پالی خلک منکر برازي دلته چې دلته ډوډۍ بیا مال لګي د بیمار به تپوس د بیمار تپوس نو دا کدا سره پی سی نه بیا د ډاکټر پی سی شوی بیا ګولې راوړې دي بیا کی دي شګو چې ګاډي کې مې هسپتال ته بوزه نو ګاډي ته پېټرول اچې نو پېټرول خو به پیسو یاره بخیل سړی رښتې نه پالي بلکې ما بخپل سترګو لیدلې دي بخیل پلار د بچو سره رښتې نه پالي بخیل پلار د رښتو سره د بچو سره رښتې نه پالي لري پرې ده او بخیل بچې د مور او پلار سره رښتې نه پالي پلار غریب ته ضرورت دي پیسو د ډېر ته پوسو نه کې ډېر خواته نه ورزی ځکه چې پیسې به پکې لګي نو رښتیا پاتې شو د څه د لاسه د بخل د لاسه او بخیل سړی د ښځې سره هم رښتیا صحیح نه پالي چې د ښځې چې ته رښتیا پالي حق به ادا کې کړې او د هغې بعض حقونه هغه دي چې بهیې کې څه لګي مال لګي نو بیا د تر دې مه وایه پاتې نه لرې خپل ترو ماماو د تره زامنو نیکاو ترورو د ترور بچي او دا کو دې بالکل ختم ختم نشدو سره دې دغه نشي کول خني شي کول نو د یو سو اسباب ما ذکر کوم پتا دي کې ګرګ اسباب ډیر خلاصه دا شو چې رښتې پالل پدی باندې الله او الله پیغمبر امر کړی پدی باندې دیندار او خلکو دا صحابه کرامو د وښ نه ولا اوس پورې کوي به امر کړی رښتې نه پالل د بی دین خلکو کار دی او که څوک دې ته پښتو غیرت وي نو دا سړی مکمل جاهل او کمور پلار او مشران دته د خپل ولید ما تول وي او غلط لار د تخین د دې مشران وبم په دې غلط لار کې نه